أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. زمن درس بدوايوم أو دري أوايوم نمبر آياتون كجريان لري دديل استليشو آياتون تحت لبزي ترجمة دا. وإذ قتلتم وإذ أويات كي هغا وقت قتلتم چي تاسو او وجلو نفسا يو نفس يعني يو كس رسد وجلنا فدارأتم فيها تاسو په اختلاف کی ولي دلي په اختلاف کی شلي فيها د دې په بارکه چې دا چا وجلې دي دسي اختلاف چې په یو بل باندې مو راشول چې دا د وجلې او دا د قاتل معلوم نو فدار دې ته ویل کیږي چې د ځان نه دفاع کې په بل باندې ورا چې دې ته فدار وي. والله مخرج الله جل وعلا شانه چې دې مخرج رئیستون کې دې یعنی ښکارا کوون کې دې ما كنتم تكتمون د هر هغه شی چې تاسو په استي چې هغه پټوي کوم شی چې تاسو پټوي کتمانې کوي دا غي د پاره ښکارا کوون کې دي. فقلنا من ویلی بن اسرائیل ته اضربوه وهي هو دی مړی لره ببعضها په بعض دی مړی دا یو تفسیر یو معنی منغو يلي اضربوه وهي دي مري لرا ببعضها ببعض دي غوابانه چې کوم حلال شوي دو خدمه شوي نو دي چې ولا دارا ژوند شو. كذلك هم دارنګ يحيي الله الموتى را ژوند کوي الله جل وعلا شانه الموتى مړ لرا کوم خلچ مړ شوي دي قیامت کې. ويريكم او خيتا سولارا پدي واقعا کې چې دا مړي را ژوندې کړو د بن اسرائيلو اياته خپل قدرت ناخي لعلكم تعقلون دير پاره چې تاسو د عقل نه کار واخلي. پدي ايات کې دا کم چې ولستلې شو پدي کې د بن اسرائيلو د مشرانو دریم خباثت اغه ذکر کوي چې هغه قتلول د یو نفس دی بغیر د جرم نه لپاره د دنیا او به بهتان لګول بدنامه لګول په یو نفس طیبه باندې بل چا باندې چې دا تا وچلی. په دې قتل باره کې د مفسرینو چې دوه اقوال دي چې دا څوک وجلې شوی دی څوک او چا وجلې دی څه لپاره یې وجلې. یو قول دا دی چې د دې مقتول د پاره دا څوک چې وجلې شوی دی د دې لپاره یوه لور وخیسته حسینه او د دې سړي د پاره یو وراره و بن اسرائیلو کې نو دغې وراره د ده نه غوښتنه وکړه چې دا ما ته راکړه لیکن ده ممانعت وکړو دا فقیر و بس دی راولګېد او دی ووژلو چې وی وژلو د شپې د خپل کور مخې نه ایسته کړو د بل چا دروازې کې واچولو لکه اوس هم همدا شی دی نن وخت کې وراره ووژلو وجه د قتل سوا د لور غوښتل او د هغې ممانعت. دویم قول دار امام قرطبي دا دواړه ذکر کړي دي چې د دغه مړ شوي سړي دپاره ډېر مال د ده د وراره فقیر او بل وارث هم د ده پاره نه و دې مړي دپاره همدا یې وراره و عصابه نو ده د مال دپاره دا ووژلو چې دا به مړ شي
ختم بشي او تورات کې مګه زمون دین کې ممدار شي او څوک مرشي نو وارثان مال اخلي کړه بل وارث نه دي مال غوستو نو دا کار دې د پاره وکړو امغه طریقې اختیار کړه دویم روایت دی بعضی مفسرینو ذکر کړی دي چې امدغه وراره دغه سړی مړ کو دی د پاره چې د خزاوه د خزاوه چې دا په نکاح کې وایخلي او د دې واقعې لپاره یو حدیث مشتري د دې دریم قول لپاره د خزي په باره کې یا د مخ کې لور په باره کې مشکات کې حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الدنیا حلوه حاضره دنیا چې دا ډیره تر تازه ده پر له سره خوګره خده وان الله مستخلفكم فيها الله بخامه خاپه د دنیا کې تاسو خلیفګان ګرځیندې دي وکداران بګرځي څوک لګه څوک ډیر څوک دی یو کور خاون ګرځولې دي څوک دی ډیر زمکي څوک دی وش هو ګور خبردار فتقوا الدنيا واتقوا النساء ځانو ساتي د دنیا د فتنې نه چې بده کې فتنه کې ونه لګي واتقوا النساء او ځانو ساتي ویریږي د فتنو د خزونه د خزو په وجه فتنو کې ونه لګي ولی فإن أول فتنة بني إسرائيل زكب بني إسرائيل كي أول فتنة خورشة أغا كانت في النساء هذا خزو بواجه وده خزي بواجه مولا علي قاري دا حديث مشكات كي مراغلي دا مشكات شريف دير شرح دي مشهور شرح جدا إمام مولا علي قاري كري دا أغا ويشي دا حديث كي دي واقعي إشارة دا دا خزي بواجه لباني بهر حال بهر بنا چی وی هغه واقع په خپل زی خو بنی سره لته مشکل جوړ کړه که نن وخت یو قوم کې قتل وشي یو فرد کړي ټول قوم په مشکل کې واچي ها اور سره ځان د څه ګور ګنده جرم په مارا شي ځان نه دفاع کوي دې مسله کې چې کله دای اخته شلو نو دای موسی علی السلام ته رجوع کړه موسی علی السلام ته رجوع کړه چې دې مسلې حل او بس قوم خو په اختلاف کې ولیدو او دینه بلې فتنی جوړ شي نو ما غوچی موسی علی السلام الله رب العزت د توحی وکړه چې د دې مسلې د حل لپاره د تدبیر تاسو اختیار کړو تدبیر و تاسو خوړو ا تدبیر دا و چې تاسو د دغه مړی د مړی چې دی د غوا بعض اندام راوخلې په دې باندې وای دا به ژوند شي یو روایت دادی ځکه ظاهر ممدار چې به بعضه ها کې دا زمير چې ده ها بقره تراجي ده ځکه دا موانسته هغه موانسته دویم قول دار شي په دې کې شک نشي چې دا هو زمير چې اول اضربوه کې ده دا مړی تراجي ده ميت ته ځکه هغه مذکر ده سړی او کنه نارینه و دویم قول دار چې دا به بعضه ها کې دا ها زمير چې ده دا د مؤنث زمير دي دا نفس تراجي دي او نفس مؤنث استعمال دي نه عربو کې ډیر پر د مؤنث لفظ استعمال شوی دي بنا په هر تقدیر باندې د دې ا محمل چې دی یو دي یعنی دا سړی وجلې شوی دي نو په دې وخت کې دغه د موسی علی السلام معجزه ده بي دا چی دی د موسی علی السلام معجزه ده چې الله وته خو دل چې تدا کار وکړه نو معنا به په دې وخت کې دار شي د دې جملې معنا پاوله توجیه باندې معنا د دې جملې دا چې تاسو د دې مړی اندام د دې غوا اندام راوخلی په مړی باندې وهای دا به راژوندې شي کله چې دی وهلو دا راژوندې شو خپل هغه قاتل یو خودو یو څو ساعتونو د پاره وخت د پاره او ویل چې زه خپل وراره وژلې ما دا مسله حل شوه چې حل شوه نو د میراث نه دا بیت محروم شو دا محروم شو په دې آیاتونو کې الله رب العزت د دې آیاتونو موږ د سل لاس راځي یو په دې آیاتونو کې دا موږ ته لاس راځي چې الله رب العزت د قتل مسله چې دا خامخ ښکارا کوي دا دنیا کې ډیر ځله د قتل مسلې د ښکارا کوي ولو بعد سنین ډیر کلونه ولې منې رسته دا نه پټیږي دا غي علامات سره چا سره پیدا شي که ډیر وخت چا موبایل چا سره پیدا شي ولدا پلان کیدی ورک شوی مړ شوی جامع پیدا شي نور آثار پیدا شي
دویم ثبوت د قیامت شو په دې کې چې قیامت حق دی او راتلونکی دی، او دریم البعث بعد الموت چې د مرګ نه وروسته ژوندون دا حق دی، دا په انسانیت کې واقع شوی شی نه دی. کوم خلک چې دهرین دی او هغه قیامت نه مني بیته زندگی، چې انسان داسې دی لکه ګیا پیدا شي او بس غټ شي او ایسته لکه ګیا غوندې بیته ختم شي، دا نه طبیعي نه دی. دا چا پیدا کړی دی د یو هدف دپاره پیدا کړی، او بیته به مړکۍ بې به راژوندی کوي د یو هدف دپاره. دا پکې راځو د قتل مسایل. په دې کې د قتل ذکر وشو، نو په دې مسله باندې لږ رڼا اچول پکار دي چې موږ تاسو ته مسله واضح شي. قتل څه ته ویل کیږي؟ قتل، قتل عبارت دی د فعل د یعنی د عمل د بعضې بندگانو، ټول بندگان دا کار نه کوي نشي کولی، چې دا نازلیږي په حیات باندې په ژوند باندې، او حیات د انسان د خاتمه ورکوي، دې د قتل وای د عمل. قتل د احکامو په بنا باندې زمونږ او ستاسو د دین د احکامو په بنا باندې دا 15 قسمه دي. ان شاء الله که ژوند باقي وو او کله د دې قتل آیاتون ته ورسېدلو په سورې نساء کې هلته به دې پوره تفصیل وکړو، چون د دې یو قسم چې دلته دا قصدي قتل دی نو دې وضاحت به وکړو. نو دا قتل چې دا قتل عمد یا قصدي کړی سهوان نو، د سهوان د قصدي قتل تعریف چې شی دی او حکم یې څه دی؟ قصدي قتل دې ته ویل کېږي چې یو مکلف انسان چې هغه عاقلي بالغي هغه راولګیږي، او د بل انسان چې هغه معصوم الدمی د هغې وجل جایز دی، د په داسې یو شي باندې قتل کی چې په ماحول کې په هغې باندې قتل کیږي په غالب اوقاتو کې، لکه آلات جارحه، لکه صلاح، او یا هغه شی چې د صلاح په ځای باندې واقع کیږي، سړی په چوړکۍ وي، په غټ لرګي باندې تیره باندې وي، دې شیانو باندې. کله چې داسې یو عمل د یو انسان نه وشي زموږ استاسو په دین کې، نو په دې باندې بیا فقهي احکام مرتب کیږي د دین د شریعت. دې لپاره جزاګانې دي بې یو انسان قصدي ووژنې په سلا باندې، په چوړکۍ باندې، په تبرګي باندې، په لرګي باندې وغیره. یو جزا چې د اصلي جزا ده چې خپله دې قاتل ته ورکول کیږي، الله پیشبینی کړي، هغه الاثم العظیم، غټه ګناه د الله په نسبت باندې دا غټه ګناه ده. حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم کې مرازی چې د یو نفس بغیر د جرم شرعي نه قتلول دا الله ته دومره سخت تمامیږي، لزوال الدنيا اهون على الله، د دنیا ورانیدل چې دا کوم شی نه بلډنګونه او دا شی نه ګوري دا الله ته اسانه دي، من احراق الدم، د وینې د تویولونه. بل حدیث کې راځي چې الله ته د مکی ورانیدل دا اسانه تمامیږي د غصې په لحاظ سره، خو دا چې د یو انسان ناحق وینه توی شي، نو څومره خلک وینه توی کوي، دا ډېر غټ جرایم دی، په دې سره الله ډېر غصه کیږي. دا نو دا اسم عظیم دی، غټه ګناه ده. دویم جزا چې دا اصلي جزا قصاص دی. قصاص دې ته ویل کیږي چې تیم پې مړ کی، څنګه معامله چې کړې همداسې د دې روح هم ته خاتمه ورکي. دویم جزا دې لپاره چې دا هغه بدلي جزا ده، بدلي جزا ده چې کله د قاتل ورثه په دې باندې راضي شي ووایي چې یاره بس منګه دا وژنو نه خو دیت اخلو، نو دا بدل د هغه مماثلت نه دی چې هغې سره برابر کړي، نو دا ژوندی ګرځي، هغه برابر نه شوي، دا بدلي جزا وایي. نو بدلي جزا چې دا د دیت مغلظه سخت دیته، هغه شریعت موږ ته چې ښودلي دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیثو چې کله یو سړی قصدن یو څوک مړ کی او د دې مړ شوي انسان ورثه چې کوم باقي پاتې دي، زوی دي، هر څوک شي دي، لورګانې دي، ښځه ده، عصابه وغیره، هغه وایي چې بس موږ قصاص نه اخلو خو دیت اخلو په صلحه باندې، یا دیت اخلي، نو دی بس اول نمبر کې بس سل اوخان ورکوي، سل اوخان د دې دیت دی. که سل اوخان ني 200 غواګانې دي، که دام ني بیا زر پسونه دي، او که دام ني نو بیا زر د سرو زر روپۍ دي، شرعي روپۍ دي، ته دینار وای، او که دا بیا ني نو بیا 2000 سپینې روپۍ دي. دا د قتل د قصدي قتل دا جزا را بدلي. بل جزا سیدا هغه
طبيعي جزاء ده قاتل لپاره. هغه شی ده حرمان من الميراث ان كان القاتل من ورثته. یو سړی دی لکه دی واقع کې چې دا وراره را لګېدلی دی او بل وارث نو بل څوک دنه پاتې نو خپل تری مړ کړو د میراث لپاره، کله چې ثابت شي چې ده وجلی دی یا په شهادت سره یا په اقرار سره، نو دغه انسان دا د میراث نه محروم دی. لکه یو سړی راولګېږي پلار مړ کړي، مور مړ کړي، ښځه مړه کړي، کوم یو چا سره چې میراث رسیږي په عادي حالتونو کې چې مرګ واقع شي، نو په دې سره انسان د میراث نه محرومیږي. دویم، د وصیت نه محرومیږي که چېرته وارث نی، یو انسان چا سره دوستي ده یا چا سره خپلوي ده یا وغیره مزدوري ده، خواته نه راضي دی، د خپل ورثو ته ووایي چې یاره زما د مرګ نه وروسته زما په مال کې د دپاره وصیت ته په دومره مال باندې، د هغه وصیت واجب دی چې دی مړ شي دې ته به دا مال ورکوي. خو که دی راولګېد مخکې سره دا سړی مړ کړو، کله کله داسې واقع کېږي مزدوران یا دوستان دا کارونه کوي، نو هغه وصیت د ده په حق کې چې شو دا ختم شو، دا دغه شو که چېرته صلحه مو شي او دیت مو شي. به هر حال بعضې فقها ویلي دي چې بله جزا چې ده هغه کفاره ده، کفاره ده که دی ژوندی پاتې شو دیت په وجه باندې، د عفو په وجه باندې، د صلحې په وجه باندې، نو دی به یو رقبه یعنی غلام به آزادۍ چې مؤمنی مسلمانی که بیا دا نو دو میاشتې پی در پی به دا روجي نیسي. ده اخیری مسله، کله چې قاتل ته جزا ورکړی شي یا په مرګ باندې یا په ژوند باندې، داسې فکر وکړه یو انسان دی څوک یې قتل کړی دی زموږ دین کې، ورثه یې راولګېږي سې مړ کړي، بس دی چې مړ شو الله سره دې معامله څنګه ده؟ دغه قتل دا بېته وژل قصاص دا د دې ګناه دپاره توبه و کفاره شوه کنه؟ یو. دویم، دغه انسان دیت ورکو سلو خانې ورکړې یا دوه سوه غواګانې ورکړي یا زر پسان ورکړه یا زر د سرو زرو روپۍ ورکړي یا دولس زره سپینې روپۍ ورکړي، د دې نه وروسته دی معاف شو کنه؟ د الله په نسبت باندې، د خلکو په نسبت باندې. او دارنګه د قاتل توبه دا قبلیږي کنه؟ نو په دې باندې به انشاءالله دا اوږد بحث دی، سبا په دې باندې بحث کوو. نو کوشش کوي تاسو ځان دې ته حاضر کړئ تر څو موږ په دې باندې ځان پوه کړو. و اذ قتلتم، او یاد کوي هغه وخت قتلتم چې تاسو وژلو نفسا یو نفس، فدارأتم، بیا تاسو په اختلاف کې ولیدلی د دې په باره کې چې دا چا وجلی دی او په یو بل باندې مو راچولو، والله الله چې دی مخرج رئیسونکی دی ما د هر هغه څه کنتم تکتمون چې تاسو یې پټوئ هغه ښکاره کوي. او د دې باره کې دا مشهور هم ده، موږ ته دا مشهوره ده یو قصه ده. یو انسان دا بعض شیان د بعضو نه الهام اخلي. یو انسان او بل انسان یې وژلو، باران ورېدو، باران وایي دې انسان ورته چې وژنه مې مه ګوره، ورته وایي چې نه وژنم نه پرېږدم دې نه، وایي باران ورېدو ورته وایي چې ګوره وژنه خو ګوره خلک به خبر شي، وایي ته ځانته یو ځانته څوک به خبر شي، ورته ګوره دا پوکړنې دا باران چې راځي هداسې دغه غوندې وغورځي دا وایي دا به الو وایي. خو دا سړی ووژلو ډېره موده باد کلي کې خور پلان کې چا ووژلو، قاتل نه دی معلوم، قاتل نه دی معلوم. هماغه چې ډېر وخت تېر شو دا سړی کور کې ناست، کله کله دا قاتل هیجاني کېږي، قتلونو کې دا شی نه ډېر واقع کېږي، اعتراف په خپله کوي، الله اتنی وباسي د دې آیات مطابق. وایي داسې باران کې ناست کور کې او ښځې سره یو ورته په خندا شوی دی، چې په خندا شوی دی ښځې ورته ویلي چې څنګه په خندا شي، وایي بس تېر شو تنې، وایي خو ښځې ته خل الونه وایي، ښه دوست او ښځې ته خلل وایي. ورته ویلي چې یاره دا پوکڼۍ ګوري دا داسې چې اوبه راځي دا د باران ساس کې داسې دغه وکړي. ورته ویلي دا پوکڼۍ ګوري پلانکې چې وژل شوي ډېره موده بعد دا شل لس کاله مخکې، داسې مې راونولو وژلو مې ویل چې دا پوکڼۍ به الوي، ما ته هغه وخت رایه شو دې پوکڼۍ سره. هغې بل ښځې ته چې خورې مو پلانکې چې وژل شوي داسې شوي داسې یو بل ته وایي دا خورېږي. ده نو د قتل مسله الله ښکاره کوي، ده دا نه پټېږي، والله مخرج ما کنتم تکتمون، الله رئیستون کې دا هغه شو. او دا ډیر واقعي کې قتل خامخا ښکاره کیږي، دا بیل خبره چې بیا څوک دا غي وصل لري چې دا غي یانه سیاسي قتلونه کار رقم